Ec duna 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 tin duni ce cea duni art nau duni das das duni pandra pandra duni sola sola guni atara iar azi masă pensel poate să o iei, tu stai pensel la că să capi pe licama. Masă pensel la nasta, dar grani ugor stai pensel la nu. E, te mâncă o bea, mașina s-a voit, te mată pensel la. Nu stara, sara, eu da, n-a de ea, să fac pălă, o scapui pe licama. Te mâncă o masă, nasta, masă, poate să o iei, iar. Te nu ule prăjde. O mare. Dar grani ugor, pensel la nu ugor, am auti egoare, e pschandi jocorai de. Te mată la că bea, să mașam pe la că mă bea, să tale s-ar bătă pensel la. Da, la pe pânjanu, să pensel la nahla. Uai, scul că e glavi. Ia, ia, cu de glavi n-a conzi, la cora pângeai bia raputoma, că de sau dată pară pui si era căle. Bia pa sau dată chiză pângeai putoma, bia tata pensel de rachlamos era că e za care e scapui pe lică. Oar sa ducandar e za pensel pe pora că za bia sar dar că. Ducandar e nara că e gora tăzi mușcă la spieloie, iara. Ia, ia, zidone și nahtu a nostru. Pali sculu aia, bă, zidaia că. Assalamu alaikum, mashumanu. Wa alaikum salam, wa alaikum salam. Asha mashumanu, tei sabakuna izda kari di kumina di izda kari. O mashar sahab, sabakan mi izda kari di, awshar tait mi izda kari di. Yara, din mama da, dir lati, azma khial tana di izda kari, ya? Ya, ya, azma aga mi izda da, kawas nasura sa, yara. Khama kha, mashar sahab, tis pa mush bani... دغه وکه مرسته هغه زده کړې سبق را سيرسي یا یا ما زده کړې د ماشام ګردش په تیر کله ما سبق زده کولې ان شاء الله زبه په کلاس کې اول نمبر راځي ماستر صاحب یارا د محمد ستارنګ خو دا اول نمبر نه دی ډیر مشکل دی ستا اول نمبر راسي او رنگ دی ډیر د لټ دی نه دی خو خیر زه اوس په تی باندې سوالونه کوم دا سوالو جوابونه به تی ما ته راکوي صحیح سوالا سامه ده سامه ده ماشته سامه ده اشنی از ماما ده تا پورده سا تک غرد سولی او کامیاب سولی تا چش جوڑه جه؟ تا سام که زه غرد سولم تیاره جوڑه شا باس دیر بیدار کشنه دی دی خو ای که زه غرد سولم زه تیاره جوڑه ما ماشالله شا بیدار کشنه دی او ندا ماما ده که تک غرد سولی تا چش جوڑه جه تم اخبالا لاتو وای مشتر صاحب که زغر سنده ډاکټر ډریور جوړ یار الکه ندام امدا تا خون خاص ولا که پکړی زړه دی را مات کلی اشا اتا امدا تا خپل الو وایس ته چیر جوړیږي زه مشتر صاحب زکه کامیاب سوما او خرته برنګ ورکم لاغه به زیبرا جوړه کم تام خوان ولاکه پکړی اش دین محمد ته دا راتوای که ته غټ سولې او کامیاب سولې ته به چیر جوړېږې سر زکه کامیاب سوله ما زبر ډیر ناوله ده ناوله ده کارنامې وکم ولی خو سیز ما نوم پهلوانم دی او دین محمدم دی نو ان شاء الله په ما به د ټولو سترګې لوړې زکه کامیاب سوله ما زب په خره باندې ون ویلینګ کوم وش یارا دا افسران کرا غل زبا افسران ته څه جواب نور کومه دغه سی غټ کردار دغه دی نو دا کید ماشر در ترالې تی به بیا څه چمونه کوي هغه خود ته ز سوالونه کوي جوابونه درته غواړي نو زب بیا دوی ته سوای مسی ما دا دل کوان ته څنګه تعلیم ور کړی دی دا سی عقلونه دی دا سی هغه تیز خلک ته یاس دا وستي کومه کیسه کوي یارا دین محمد خودونه بیا کلی دونه بیا کلی زبالا جوړی جنہ ته دی بچو وټو ته ګور ته دی واخولې ته ګور په دغه رقم باندې د دې غټ په خره باندې ون ویلین کی دا وس خبره د ستا وکړه د ننه باید چې سکول ته را نسی گیټ اوټ مکه و ماستر صاحب بس غلطه خبر را سوس وبل عرب دا چې غلطه خبر نه کوم دا ور ماف کوم کور کې مور بلار وای ماستر صاحب دا ور می ماف کا یار دین محمد ډیر بیا کلی
دایس کوا سار سی سکول ترازی دو دو کیلو شیدی چشا سی لیش دی دا دماغ تیسی ماشتر صاحب که پا شیدو باین دماغ تیزی دلی دا تیم با غواز مش پرنسپل ولی زا لکا کتابون دی واخلا زا پا منده زا دا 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 زرکو پا منده زا بلو سی سکول ترازی ما خواه حقیقت ویلی بس حقیقت ما ویلی زا پا منده زا گیت اوت ماستر صاحب بیا به ما او تاسو رګورو که تاسو زوی په لاس راغلی داس کلک به وټه کومه منی دکې پرېښنم وای ساده نو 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 نو